درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مو ومنئ. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پرون د یکشنبې یا د اتوار په ورځ باندې د یونیسیار آی کمیشنر د کوم د نړۍ کې چې د یونیسیار مشر دی ګرانډي هغه د پاکستان درې ورځنی سفر پیل کړی چې پرون اول ځل خیبر پښتونخوا ته ولاړی. په خیبر پښتونخوا کې زموږ د افغان کډوالو د استازو سره ولیدل او دارنګه قربتوب چې و هغه امیر مقام صاحب د پاکستان د سفران وزیر کوي. نو په هغه کې زموږ د افغان کډوالو استازو خپل ټول مشکلات ورته کښېښوله چې زموږ د افغان کډوالو ته چې کوم ټیم ورکول کېږي دغه ټیم د افغان کډوالو پر ژوند باندې ډېر منفي تاثیرات کړي دي چې 2 میاشتې یا 1 میاشت یا 3 میاشتې یا 6 میاشتې وخت ورکول کېږي. باید افغان کډوالو ته داسې وخت ورکړل شي چې افغان کډوال د خپل 40 کلنه د مهاجرت کومه زندگی یا د کډوالۍ کوم ژوند چې کړی دی هغه پکښې را منسجم کړي او سره رايوځای کړي او بیا خپل وطن ته ولاړ شي. او بل دا کوم د پیوار کاډو مسایل چې دي چې د اکثرو افغان کډوالو کاډونه بلاک دي یا کاډونه د 2015 اته د 12 د نه کاډونه د زیاتو افغان کډوالو سره پاتې دي چې تر اوسه پورې سمارټ نه دي اوښتي، یعنې د وخت کمښت د وجې یا د دوی د مجبوریتو د وجې دوی ونه سوه کولی چې پر هغه ټیم باندې راسي او خپل کاډونه اپډیټ کړي یا سم کړي. او بل کوم چې افغان کډوال وطن ته ځي د $315 چې ورکول کېږي دغه ډالر د افغان کډوالو کفایت نه کوي. نو د دوی غوښتنه دا وه چې د 315 پر ځای باندې ادیا کال باید $1000 ورکړل شي افغان کډوالو ته، ولې دی چې ځي هلته خپل ژوند د صفر څخه شروع کوي هغه ډالر چې کوم زر دوی ته ورکړل شي نو دوی به الا خپل یو سرپناه یو د ګوله ډوډۍ د خوړلو دپاره په اصولې کفایت وکړي. خو دا غوښتنې وي چې د آی کمیشنر ته وړاندې سولې، خو آی کمیشنر دوی ته وویل چې موږ به ځو اسلام آباد ته او په اسلام آباد کې د پاکستان د وفاقي حکومت او د لوټپوړو چارواکو سره موږ دا خبرې یږدو او د افغان کډوالو پر دغو مسایلو باندې به موږ بحث ورسره کوو چې د حکومت دریځ څه دی. نو تر اوسه پورې د حکومت دریځ نه دی روښانه سوی، نه یوازې د پیوار کاډو درلودونکي افغان کډوال د مشکلاتو سره مخامخ دي بلکې د ای سی سی کاډونه یا افغان سټیزن کارډ چې ورته وایي ژړ کاډو والا هغه کاډونه چې دي پوس ولې هغه هم پرون په دا مجلس کې ستونزه ورسره یاد شوه. خو زموږ د دا ویډیو په توسط باندې د یونیسیار حکومت پاکستان د افغانستان د اسلامي امارت پر چارواکو باندې دا غږ دی چې د ای سی سی کارت ته باید د امارات ورکړل شي او دوی لپاره دفتر خلاص شي او د دوی هم داسې د نادرا سیستم ورکړل شي لکه کوم پیوار کارت چې ورکړل شوی دی. او بل زموږ د حکومت پاکستان او افغانستان او یونیسیار څخه دا غوښتنه ده چې زموږ د افغان کډوالو د پاره یو داسې کړنلاره یو داسې حل لاره جوړه کړي چې زموږ افغان کډوال وکولای شي چې د خپل ژوند که دلته وي او که په وطن دننه کې د په ارامه فضا باندې تیر کړي او خپل ژوند هلته په وطن کې که چیرې ځي باید په د دوی ته د ژوند چاپیریال برابر سي او دوی ته د سرپناه کومک ورسره وسي او دوی ته هلته چې دا خبره زموږ د افغانستان اسلامي امارت ته راجع ده باید دوی ته مځکې ورکړل سي او د افغانستان په جغرافیه چې ده په نسبت د وګړو یې زیاته د دښتې لري او ځایونه لري باید دغه افغان کډوال ته چې مخکې اعلان ورته سوی هغه اعلان باید عملي سي او د افغانستان اسلامي امارت چارواکي باید د افغان کډوالو ته د مځکې مدد ورسره وکړي تر څو افغان کډوال دغه مشکلاتو څخه چې هلته په وطن کې وي د مشکلاتو څخه ځان خلاص کړي او خپل ژوند چې دی په یو سالمه فضا کې او په ارامه فضا کې هلته د سره پیل کړي. خو د یونیسیار څخه یوه غوښتنه بله هم دا ده چې کوم افغان کډوال ته پخوا تاسې 2 شټران یا 2 کوټې یو کچنه یا اشپزخانه او یو واشروم ورکوي هغه هم باید یونیسیار په اصولې ځکه دا آی کمیشنر دی دا په ډېر وخت کې راځي باید یونیسیار پر دې باندې د چارواکي غور وکړي او زموږ د دغه افغان کډوالو چې هلته وطن ته ځي دغه کومک ورسره وکړي تر څو افغان کډوال د دغه یار دلته د کډوالۍ ژوند دی او هلته چې بیا ځي بیا کډوالي پیلوي نو دا
به ډیر ستونزمن وي. د انساني همدردۍ په خاطر باندې باید د دوی سره هم حکومت پاکستان، افغانستان اسلامي امارت او ملګرو ملتونه دغه زموږ مشکلات واوري او دغه مرسته ورسره وکړي تر څو افغان کډوال هم د نړۍ د انسانانو په شکل باندې په خپل وطن یا دلته په آرامه ژوند وکړلی شي. مننه.